سلامونه او خیر چریز زبهر سلامات مو تاسو ته ټولنیز المانه تودی خبر خبرونه لیدونکو یاست. سره د دې چې د ټاکنو په تړاو د خلکو اندېښنې زیاتې دي، ورسره هم حواله د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مسؤلین وایي چې د راتلونکو ټاکنو لپاره به نوي پلانونه په لاره واچوي. په افغانستان کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون مسؤلین وایي چې د رای ورکوونکو د نوملیکنې لپاره یې نوی پلان جوړ کړی دی. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دارالانشا مشر ضیاءالحق امرخیل په کابل کې د رسنیو سره د خبرو پر مهال وویل چې د دې پلان له مخې د رای ورکونې زاړه کارتونه هم د اعتبار وړ دي. دا ټاکنو خپلواک کمیسیون له دې وړاندې هم د رای ورکوونکو د نوملیکنې لپاره دوه پلانونه جوړ کړي وو، خو د بودیجې د کمښت له امله ونه منل شول. په همدې حال کې په افغانستان کې د آزادو عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا ټینګار کوي چې د ټاکنو کمیسیون باید د دې بهیر د شفافیت لپاره نور اقدامات هم ترسره کړي. د نوستانو زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د حق او عدالت ګوند غړی عبیدالله څکزی، د سیاسي چارو کارپوه انجینیر مطیع الله خروټی، او له بحران څخه د نجات د جبهې غړی ډاکټر محمد آصف اکتاش صاحب هم یو څو شېبې وروسته موږ سره په بحث کې ګډون وکړي. تاسو ته ښه راغلاست او خوند ته په خیر راغلی. تاسو ته څه فکر کوئ اوس د افغانستان انتخابات خپلواک کمیسیون وایي په نظر کې لري چې په 2013 کال کې داسې انتخابات ترسره کړي چې هم افغانانو او هم نړیوال ټولنې ته د منلو وړ وي؟ شته امکانات ته په کتو سره د هغه زړو کارتونو چې دوی وایي چې اوس په راتلونکو ټاکنو کې زړو کارتونو څخه دوی ګټه اخلي، او داسې ویل کېږي چې ملي جعلي کارتونه چې په ګاونډیو هېوادونو کې چاپ شوي دي هغه هم شتون لري. امنیتي وضعیت ته په کتو سره او د دې تر څنګ امنیتي چارې هم افغان ځواکونو ته سپارل کېږي، د نړیوال ځواکونو افغانستان وځي، دې ټولو ته په کتو سره واقعا دوی په دې وتوانېږي چې داسې ټول ټاکنې ترسره کړي چې هم افغانانو ته او نړیوال ټولنې ته د منلو وړ وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو څخه مخه استادو ټلویزیون ټولو لیدونکو سلام پران کول سره خروټ صاحب ته احترامات. که ستاسو اجازه زه به لږ بس په انتخابات وکم. اول خو کرای صاحب جمهور او د ټیم مشر اطمینان راکړي، یا انتخابات کمیسیون مشر اطمینان د شو انتخابات راکړي. متاسفانه چې هغه دې انتخابات موږ ولیدل، هم د هغه کمیسیون د رئیس صاحب جمهور د ټیم د دې سم انتخابات وکړل، یعنی خلک تقریبا ناراض وو. زه به څو ټکو ته اشاره وکم. اول د انتخابات قانون چې تاسو پوهیږئ ولسی جرګې ته تللی دی، پلاره در اوسه پر ګوندی باس نه دی پر سوې. زه امید لرم د وکیل صاحبان سره چې د رخصتۍ بعد راشي پر دې قانون باس وکي، او دا قانون پر ښه طریقه چې د افغانستان ملي ګټې او د افغانستان خلکو ته زمینه برابره سي انتخابات ته ولاړ سي په هغه ډول باندې تصویب سي. دوم کوم د قانوني تشکیل او صلاحیتونه د کمیسیون چې دي هغه باید روښانه سي. هغه باید کمیسیون په خپل تشکیلاتو او په خپل صلاحیتو باندې وپوهېږي، او دی خپل په یو آزادانه او خودمختارانه ډول دی خپل د کمیسیون غړي یا رهبري شورا یا کوم د دې کارمندان چې د ولایتو د مرکز پر سر دا ټول دی وټاکي، او کوم مداخله نه پکښې د دولت. تاسو وینئ چې مخکې یا اوس حکومت دا کوشش کوي یا بیا مخکې کړی دی چې دې مداخله وکړي، باید وچ کلک آزادي. دریم ډېر مهمه دا ده چې د انتخاباتو هغه مالي اړخ د پیسو طرف تنظیم سي، په دې خاطر چې د افغانستان بودیجه یا د افغانستان حکومت کې دا توان نشته. نو په کار ده چې لکه څنګه چې رئیس صاحب جمهور په ټوکیو کنفرانس کې وعده وکړل د ښو حکومتدارۍ، د شفاف انتخاباتو، او د دنیا هم د هغه ټینګار و کله چې د واشنګټن په سفر تللی و ولسمشر اوباما او د خبري کانفرنس و هلته هم هغه هم دا ټینګار وکړي که موږ غواړو که نه غواړو جهاني ټولنه دلته وزمر سره تقریبا په دې حالاتو کې راګیر ده. نو موږ دا امید لرو چې ولسمشر څه امکانات چې خپل لري او د جهاني ټولنې سره یا د کوم ملکونو چې مرستې در اوسه پورې کړي دي د هغو سره په تماس کې سي، د انتخاباتو لپاره هغه بودیجه برابره کړي. څلورم، د انتخابات په بحث کې ډېر مهم امنیت دی. موږ دا امید لرو چې زموږ امنیتي ملي پولیسو اردو د جهاني ټولنې سره د ناټو چې امریکایان چې کوم دلی د هغو سره په ګډه یو امنیتي پلان جوړ کړي، د افغانستان خلکو ته اطمینان ورکړي، مرکزونه وټاکي چې چیرې خطر دی، چیرې انتخابات کیږي، او په کوم ځای کې زمینه خلکو ته برابره ده، او د په تباهم کې د مدني ټولنو او د سیاسي عذابو سره دغه امنیتي پلان هم دې سره یو ځای کې. پنځم ټکی چې ډېر مهم دی هغه د رئیس صاحب جمهور په دې خاطر چې دی د اخري وخت دی د شکردار ادا کی درسته دا د حق دی چې ورای دی لري هر چا د شور کې وره کې،
کچيري خدای نه خسته د بیا کوشش وکړي چې دا شي ملاتړ وکړي د دولتي امکانات څخه استفاده وکړي یا درغلي راو به زبې کوم تاریخ بده د پاک لشه قضاوت ونه کی زه د امید لرم چې صاحب جمهور په اخر کې یو نیک نام د افغانستان خلکو ته پیښته خو سبا بازار تاسو کې موزه اشاره کړي تر څنګ څه فکر کوو سنه شاید تم غو تاسو کوو ګورشته امکانات چې شتون لري چې په هغه واسطه باندې راتلون کورسمه ټول ټاکه تر سره کوي شته کمیسیون چې څومره تاسو مثلا خپلواک بولي او څومره بیا هم د افغان حکومت مداخله په هغه کې تاسو شونه بولي دغه تفکاتو سره په دغه امکانات دي کولای شي شفاف ټول ټاکه تر سره کړي زه راځم مې څه دغه ورک پات سو د کم کمیسیون چې د کارتو خبره وکړ زه تا ته په اطمینان سره ولې سند اورونه بم را سره هم نظر چې په بوجي کارتونه په مختلفو خلکو سره مختلفو کورو مختلف میهمانخانو کې راته دي نو برته هغه شو اساس او بل خبر خلا بل انتخابات کمیسیون وکړه چې څوک واسه د ډریوري د لیسنس د سکریسه او د کارت سره را استعمال کی یعنی سړی باید درې ځای درغلی وکړي درې ځای را استعمال کی دا غوښتل چې د افغانستان خلکو ته ما درته ویل چې حکیم ټیم او هم انتخابات کمیسیون باید قناعت ورکړي او دلته مهم رول د سیاسي عذاب دي چې اوس یو شورا جوړه شوی د شلو ګوندو موږ دا امید لرو که څومره افغانستان خلکو هیڅکله پر داسې مهمو ملي مسایلو اتفاق نه سره کړي دا امید لرو چې د اصلاح لپاره دې سره یو شي او انتخابات په ښه ډول درسره شي او ډېره مننه کوم مرسته ډېره زیاته مننه کوم خیر اله خپرونې ته ګرازو دې ته مرسته چې د افغانستان انتخابات خپلواک کمیسیون وایي دوی وایي چې په نظر کې لري چې په 2013 کال کې داسې انتخابات ترسره کړي چې هم افغانان او هم نړیوال ټولنې ته د منلو وړ وي همیشه موږ تاسو په انتخاباتو پروسه باندې کمیسیون باندې د خپلواکۍ او په ګذر موضوعات باندې همیشه بحث کړی کوز دې ته راشو چې واقعا هغه بستر چې دوی مثلا وتوانی ګو د راتلونکي لپاره شفاف ټول ټاکنې ولرو تر کومه دا پورې دا بستر ته مساعد دی او تر کومه دا پورې اړوند ارګانونه دومره خپلواک دي چې خپلواکه توګه دا کړنه ترسره کړي بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو تلویزیون درنو لیدونکو درنو میلمنو او تخنیکي همکارانو ته ستاسو په شمول د سلام او احترام په وړاندې کولو زه غواړم په مقدمه په توګه د تېرو انتخاباتو باندې لنډ مختصر نظر ورکړم په لنډ ډول سره چې داسې نه نه زه د اصلي بحث نه غواړم خارج شم په استناد اول دور د انتخابات جمهوري ریاست نور اول دور د انتخاباتو د ولسي جرګې او مشران جرګې ته او ولایت شوراګانو ته څه وسول دوام دور جمهوری ریاست انتخابات او ولسی جرگه و ولایتی شوراگان انتخابات دا کاملا مشروعیت نلار اول دور انتخابات که پارلمانی انتخابات که ولایتی شوراگان که حتی چل بکتاشار نه فیصد خلکو گردون کرده تیر پارلمان اماغه تیر پارلمان یا ولسی جرگه مجموع یو میلیون و نه سوا و نهش به تزار دو سو پینزه رای لرلی په دا سیال که چه دیالس میلیون یو سنش پک سل بگذارو تانو انتخابات که گردون ده پارخ پر نمون سب کلی و شپک میلیون و چلور سو دیر زر تانو به انتخابات که گردون کلی و دا تسل بگ تا شوره نه فیصده دا تشکیلوی یعنی ساس نده انتخابات باید تاثری وګورو یو میلیون و نه سوه و نه شپېته زره و دوه سوه و پنځه رایې د اساسي قانون د درې اتیایمې مادې د ارزښتونو سره دغه د شپږم پاراګراف سره کاملا په تناقض کې ده هلته وایي چې په انتخاباتي نظام کې داسې تدابیر انتخابات په قانون کې انتخاباتي نظام کې داسې تدابیر باید اتخاذ شي چې د خلکو عمومي او عادلانه نمایندګي تامینه کړلی شي موږ وینو یو دیارلس میلیونو یو سل شپږ څلوېښت زره تنه په انتخاباتو کې خپل نومونه ثبتوي او یو میلیونو نه سوه نه شپېته دوه سوه پنځه رایې دلته هغه عمومیت اصل او بالاخره د مشروعیت اصل چې پنځوس جمع یو فیصد دا ښیي په دوام دور د انتخابات کې تاسو ګورئ جمهوري ریاست د ښاغلي کرزي د صندوق نه عبدالله د صندوق ته نورو کاندیدانو د صندوق نه نږدې یو میلیون و څلور سوه زره تقلبي رایې راووتلې دوی په یوازې دې نه څه د عدلي قضایي د تعقیب لاندې راغلي وای دوی په یوازې دې نه څه محاکمه سوي وای او اوس باید په جیلونو کې اوسېدلی د دې دپاره څه هغلته په یو ملي پروسه کې څه انتخابات بلل کېږي د دوی جفا بلاخره په مجموع کې سبب سواله چې د انتخابات په یوه لویه ملي افتضاح باندې بدل شي ښاغلي کرزي د اتلس میلیونو تنو د جملې ځینې انتخاباتو کې خپل نومونه ثبت کړي وو او نږدې څلور نیم میلیونه څه پورته یا پنځه میلیونه خلکو په انتخاباتو کې ګډون کړی وو دوه میلیونه رایې ترلاسه کړې دي
اول اغه انتخابات مشروعیت نه لاره د 3 میلیون نه 15 میلیون یا 15 میلیون خلکو ګډون په انتخابات کې د مشروعیت نه لري دوام په انتخابات کې در غلې او تقلب په غسته کې وي شرماور او دریم د تیر شو تیر شي وي اوس ما منظور مداده تیر تیر سبي دغه اوس منګه دغه حکومت د غیر مشروع حکومت د قضایي سیستم غیر مشروع ده د زمنګ پارلمان ز ډیر خو وکیلان ساغت ټول تعمیق نه احترام لرم په دې کې ولی د پارلمان یو غیر مشروع پارلمان ده دلته د مشروعیت عمیق بحران وجود لري او یو غیر مشروع دولت د افغانستان د خلکو په سرنوشت باندې تحمیل شوی تپل شوی ده او انتخابات پاله لازم ده اند انتخابات پاله د دا کمیسیون په موجودیت کې چې هغه ښاغلی کرزی دغه ښاغلی معنوي دغه مسؤلیت لري په تېرو انتخاباتو کې عادلوی څارنوال خبرې را په یاد کړو هغه ویلی چې د انتخاباتو نتایج په شاهزاده سرای کې په دوبۍ کې تعینېدله او کومه محکمه ته جوړه سوله عملا دو شپېته تنه مستحق و بلل چې دوی باید لاړ سي پارلمان ته او په عوض دو شپېته تنه باید د ولسي جرګې نه خارج سي یعنی په مجموع که هغه انتخابات هم په یوه ملي افتضاح باندې بدل سوله د خبره معنا دا ده چې په خپله کمیسیون په درغلیو کې لاست لاره د رایو په شمېرنه کې لاست لاره د دغه کمیسیون تر رهبري لاندې اپلا بیا د انتخاباتو سرته رسېدل به یوه لویه ملي فاجعه وي او دا وطن به د یو فاجعې طرف ته بوزي دوهم د انتخاباتو شرایط دي د انتخابات شرایط من ګور په افغانستان کې تر 2000 نه زیات مسله ډلې وجود لري دا ډلې د ډلو سره رابطه لري کوم چې اوس په واکه دي دوی په مجموع کې د افغانستان ولس یرغمل کړی دی دوی د آزاد افغانستان ولس د آزاد اراده په نه لرلو سره په انتخابات کې ګډون هم وکړي جبران به تحمیلي کې پټي باندې چا ترای ورکي او یا به دوی د ګډون نه ممانعت کړي د ما منفر مداده چې دغه مسله ډلو په موجودیت کې هغه خاطر طالبان او القاعده او نور مسله دلی چې وجود لري دولت مخالفین اوغوی هم فضا داسې کړی ده چې دلته د آزاد و شفاف و عادلانه او دموکراتیک انتخابات برگزاری د پاره شرایط نه دي مسله د انتخابات دریم خبر خلکو ته انده هغه ورکی دا ډار ورکی چې دوی بیان داسې ټاکنې تر سره کړي چې هغه نړیوال ته افغانان ته ټول ته منلو وړ وي بیا دا ډول شرایط چې دي دا ورستون چې شتون لري دوی به په تیر کم د خلکو په سترګې خاورې اچولې دي اوس هم دوی فکر کوي چې د افغانستان خلک د افغانستان ولس غولولی شي زه کاغلی کرزی باندې غږ کوم د دې کابینې باندې غږ کوم په د کمیسیون باندې غږ کوم چې تاسو نور د افغانستان ولس نه سئ غولولی نور د افغانستان ولس تاسو په دغه اغواګرانه سیاستونو باندې نه غولېږي که تاسو غواړئ چې انتخابات وسي په دا انتخابات کې تاسو بیا درغلی وکوئ او بیا د کمیسیون د طریقه د انتخاباتو نتایج تعین کړئ چې کاغلی معنوي د انتخاباتو نتایج تعین کړي د تاسو سره په تفاهم کې د تاسو سره یو څو ډلو سره په تفاهم کې په هر کې دا به رئیس همیشه غږ پورته کړی وی چې ټاکلو خپله کمیسیون په کړنو کې مثلا حکومت ځینې مداخله کوي لاسوهنه کوي دوی ته ځینې امرونه کوي چې دا دوی حق نه دی او که چېرته مثلا د سلا مشورې په ډول سره دوی کولی شي دوی ته سلا مشوره ورکړي خو دا نه شي ورته ویلی چې دا کار تاسو باید وکړئ یا د سره نوملیکنې په اړه باندې ویلی چې تا ته ووایم د افغانستان ولس په کل کې هم په دې حکم ټیم او هم په دې د انتخاباتو په کمیسیون باندې خپل اعتماد او باور د لاسه ورکړی دغه کمیسیون تر رهبری لاندې که بیا انتخابات کیږي دا به وطن یو لوی ملي فاجعه طرف ته بیایي بله خبره د انتخابات قانون ده ګورې د انتخابات په قانون کې بیا هغه سنتوي سیستم ده بیا هغه سیستم رای واحد غیر قابل انتقال ده چې هغه بیا تحمیل کیږي د افغانستان د خلکو په دعوه هغه سیستم دوی سیستم کې تغییرات راوستلي دي ډاکټر صاحب اوس پولیس جرګې ته تللی تصویب دپاره خو خدای وکړي چې دا هم در تصویب شي دوی چې ډېر ما دا قانون لوستی ده د قانون مصوبه د ما سره موجوده ده ما دا طرحه لوستې ده چې پولیسي جرګې ته تللی ده سیستم هغه سیستم ده هغه ډېر ناقص سیستم ده هغه د افغانستان د اساسي قانون د دریاتیم ماده د شپږمې فقرې ارزښتونه نه سي کولی تحقق پیدا کړي دغه سیستم په وجود کې او په نتیجه کې موږ نه سو کولی د افغانستان د اساسي قانون د یوې اتیمې ماده ارزښتونه هغلته تأمین سي دا بله خبره په دا انتخابات په قانون کې کوم جزایی تدابیر چې نیول سوي دي هغه ګورې له جریمې نه نیولې تر درې کاله پورې حبس ده او بالاخره کارمندان که هغلته په انتخاباتو کې تقلب کوي قانون نقضیي په نهایت کې دوی د وظایفو نه دندو نه ګوښه کیږي زه دا وایم چې که چیرې انتخابات یوه ملي پروسه ده په دې کې درغلی په دې کې د قانون نقض یو ملي خیانت ده او د ملي خاینانو سره د ملي خاینانو په مسابه باید برخورد وشي دوی یوازې د نه څه اعدام سي
دوی وزده نه تپتویل حبس مانده محکوم سی دوی جریمه کیگی او پا دا شرایط کسی دغه غوز لازه که خود طول پا دی مانده پیگی سی دا افغانستان خلکو طولش تمنه دا کم تیم دی دوی نوکران و دوی مزدوران و چپول کلیده بیا دی دوی دی پار دی یو لزده یا یو لکفانی جریمه مشکل کار نه نه تاسو تاسو فکر کوئ زموږ ته اشاره شو مثلا د ټاکنو خپلواک مسلمان بیا په دې ټینګار کې ویچې دی په داسې ټول ټاکنو راتلون کې تر سره کې پښتا امکانات سره چې هغه نړیوالو ته من نوړ وی او افغان حکومت او افغانستان خلکو ته من نوړ وی او دې تر څنګه موږ تاسو وګورو د افغانانو نړیوال ټولنې ته توقع دی دغه راتلون کې ټاکنو څخه زیاته ده چې مثلا دوی وی دا یو سرنوشت ساز موضوع مسأله ده چې راتلون کې د پاره د افغانستان خلک یو خلوري ته دوی کولای شي چې درست وسه دا کنه تر سره شي هغه څه جوښر سره ویل چې مثلا بیا هم شته ټیم او همدغه کمیسیون غواړي چې خلک سره بیا خلکو ته فریب ورکړي یا خلک یې غواکړي همدغه واقعیت دی او که نه راتلون کې د پاره دوی هم ژمن دي چې واقعا داسې ټول ټاکنې تر سره شي یو وړ کس سره شي. جناب سادات صاحب زه سلامونه ټولو ته وړاندې کوم لیدونکو ته درنه میز درنه میلمنو تاسو ته وګورئ اصلا دینه سیرسو انکار نشکه ولای چې انتخابات یا ټول ټاکنه په هر هیواد کې یو ملي پروسه ده. دغه ملي پروسه ته ټول اتباع باید احترام وکړي. د ملي پروسه باید پشتیبانی وکړي. راځئ موږ د تیر تجربې ته وګورو. تجربه ثابته کړې ده چې عجولانه تصمیمونه هیڅکله نتیجه نه ورکړي. همدا اوس انتخابات کمیسیون عجولانه پلانونه جوړوي، عجولانه اعلانونه کوي، عجولانه بیرته دغه کوي. زه چې وایم تجربه ثابته کړې ده، دا معنا نه ده چې تجربه د بل ملک نه راغلی. که جناب ډاکټر صاحب اشاره وکړه، موږ ډېر ټول ټاکنې درلودې. هغه څوک چې عملا مثلا نوماند و هغه غټه تجربه لري د دې څو دورو نه، هغه څوک چې عملا مثلا نوماند ته کمپاین کوو کار کوو هغه هم تجربه لري چې کوم ایسه کې درغلي کېږي، کوم ایسه کې جعل کارتونه استعمالېږي، کوم ایسه کې د خلکو حق تلفیږي. او هغه کسان چې تخنیکی همکاري کوله په دې کمیسیون کې په شمول د کمیشنرانو، هغو ته هم موضوع ثابته ده چې په کومه نقطه کې ضعف موجود ده. آیا په کارتو کې ضعف موجود ده؟ آیا په کمیټه کې ضعف موجود ده؟ آیا د خلکو کې مشکلات دي چې خلک کدي بشردوست ډاکټر صاحب رمضان بشردوست خبره پلوونه خوري او خپل ایمان خرڅوي، کوم یو کې مشکل ده؟ وګوري د جناب ډاکټر صاحب ته خبر زه دوی ته شخصا ډېر احترام لرم. یو خبره کې ورسره موافق نه یم چې د حکومت په مجموع د پارلمان قضایه قومه او حکومت عدم مشروعیت خبر او که دا واقعا عدم مشروعیتی دغه چې موږ تاسو اوس دغه میز کې خپل نظر آزاد بیانو که عدم مشروعیتی خو اول تا دغه جنه چیزی کسی و امنیت ملی دیولی هلته دی که نیره تاوی کاکا خیریت ده. چون تا ته دا اجازه ورکړ سوی بلان نظام مشروع ده، دیموکراسی پکسته او تا ته آزاد دی آزادی بیان دغه ورکړ سوی ده. دا یو مسئله. ګوري تاسو مخبل خبرو کې خلکو باندې اشاره، خلکو ته اشاره وکړه جناب ډاکټر صاحب، ټولو مشرانو هدف دا دی خلک که دغه ټول ټاکنو کې سم ونه خلي ټول ټاکنه نه ده. دغه خلک د چمې ورانوي، دغه خلک د چمې جوړوي. دغه تیر انتخاباتو کې موږ تاسو ویل خلک خپل رای استعمال کوي. که خلک دا انتخابات پیټو کې مطلق ورته نه ځو، په دې چې کمیشنران هم انتصابي کمیشنران دي، حکومت ګوډاګیان دي او هغه کارتون هم جعلي دي، په بوجه بوجه څه چې بکسو بکسو کارتینرو کانتینرو کارتون هم دا اوس بعضي خلکو سره شته دي. دغه ټول مسایل دا عیني واقعیت د جامعې ده چې دین انکار نشي کولای. وګورئ جناب رقم ته دوی داسې په هغه کې ساتلې دي، یعنی د هغه حالت کې ساتلې دي، د هر څه نه دوی خبر نه دي. یعنی که موږ تاسو وګورو په داس په تیرو ټول ټاکنو کې چې مثلا درغلي ترسره شوه، هم داس په ډېر کسانو چې مثلا ملت وایي که ګرم نه دي، خو د عامه پوهاوي نه شتون ته ډېره حده پوهېږي. ډېر کسان اعتشاره کوي چې عامه پوهاوی هلته شتون لري. مثلا یو څوک چې ټول ټاکنو کې هلته درغلي کوي، اقل یو 15 سال شپږ کسان خو هغه ګوري، هغه ولې خپل مسؤلیت نه اجرا کوي؟ هغه څوک چې دغه کار کوي هغه څوک یې غم نه دی ملت تبعه دی او دغه ملت وګوري. ما مخکې عرض وکړ چې تجربې ته مراجعه وسی. خلک هیڅ کله دلته خلک کې تر هغه پورې کې خلک خپل لغه رول هغه نه کې بې اهمیت ثابت کړي او اهمیت ورنه کې خپل رول ته ټول ټاکنه باندې څه نشته. اوس تاسو جناب مخکې دوی مشتانو اشاره وکړه، ویلې چې هم دی پاسپورت استعمال دی ویغه جواز سیر استعمال دی پاتسکری استعمال داشتن دا خوبانه دا ورید. اما ما ورید چی دغه الکترونیکی تذکره استعمال هم که دی سی چی دی رای و پیساب دغه اغا ورکی بور بیار روز خلق کتر آزو. ما سره مثلا الکترونیکی که تذکره مستا بخوانه کارت مستا و سانه کارت مستا، وقتی چی زم اخپل گوت پرنگ که و هم یو زی که یو که مرکز که رای ورکام بل مرکز ترم که خلق را سر همکاری اونی که او خلق زم ما سره مثلا دغه غلا که کمک اونی که از ما گوت او چه
سیاست معلومیږي دو مرکز کرای نشو مرکولای یا په تور مثال هغه مرکز کې خو یو یا دو مرکز کې یا مثلا ګوري بعضی مراکزو کې عملا مخکې بوجی ډکشو عراق یا صندوقو نقشو عراق کې خودسو که اما خلک چمالته موجود دي کدو نظارت سم اصولی نظارت کې د افغانستان دولیا منافع په خاطر او وجدانن خپل وجدان حاضر وګن نظارت کې زه فکر کوم شفاف انتخابات سرترسیږي او کچری بیا هم خلک هم د سیزان په دی وای چې ګوی ناپوهی ده و ادم آگاهی ده منګ خبر نو نوسه وخت دورونه خبری کې یو لس کال کېږي په دی یو لس کال کې منګ دوه دورې انتخابات شورای ولایتی درلوده دوه دورې د پارلمان لپاره انتخابات درلوده دوه دورې ریاست جمهوری لپاره درلوده ټول خلک بیا ګور شپک دفعه او ماشوم چې په دی یو لاره خوشی کې هغه پم دی لاره بیا تروزی لاره خپل پیدا کوي نو دا ایس کله زه یو شنه نسو دی چې مثلا شته ټیم تدیر هدا په دغه هڅه کې دی چې دا بیا د سلطاکن تر سره کړی چې دوی وته ونیږي خپل کاس پراتلون کې کې بیا وخت ورسېږي دوی مثلا ځنه بازار ته نورته مشارکې چې مثلا خپل د قضایي مسؤلیت په خاطر دراتلون کې د پاره دغه کړنه تر سره کوي او تیر ورځ چې مثلا د امریکای د صنایع وغړي دغه سرګندونه جانکيري ویل شي یو ډول فشار وي په هغه باندې واچو چې دا د مسازش نه کوي یعنی د خپل څه فکر کوي یو ډېر شهر خبره نه ده ګوري سادات صاحب د افغانستان ټول نفوس چې په حساب کو د 1 میلیون شاوخوا کېده او دغه موجوده ټیم زه فکر کوم سل نفر نه زیات نه آیا دغه سل نفره کوی سی دا دیر دیش میلیون نه دا پنځه لس میلیون نه لس میلیون نه پنځه میلیون نه تطمی که ارتوی چرا سی بیا مختاره و چوی پا دی لس کلون که اینه دی کرین نرسه خو گوره ما تستویله چه دغل تا دغه خبر دا زه مثلا مسیج ورکایم یا زه خد کتاویم چه تا سی دغه وکرد پا دغه مسئله که د پلانی خبری تا آغا کی خود آغا تایید که لاره راست رایم کار که اوس زه مثال تاستا ورکام خلق پا دی پوسی ویدی اوز دی غزنی شریف خلق پا دی پوسی ویدی چه منگا چه انتخابات که گدون نو کسی نتیجه ورکه اچا چې ګډونو کې سنتي جای ورکړه او سوالات زمونږ روان دي انکشافي کارونه قطعا په غزنی کې نسته امنیت مسله نسته ټول مسائل په کې اولاد دوه چدو اشتراک ونه کوم دغه مسائل چې خلک خپل زور باندې تر اوسه پوینه لري کچېره خلک خپل قوت باندې پوسی او دغه ټول ټاکنه مسیر اصل خلک کوي سي تاین کې دا ټیم خو یو ټیم د کسل د سټیمونو راس خپل امریکایان خپل فوج سره په هر صندوق باندې ودرېږي که خلک ورته لاس یو کې مسیر تاین کې ان شاء الله انتخابات به شفاف وي اما که خلک بیا دې بیا تکرارم دا په اونو بالا اونو پسی و گرزین انتخابات بیره من نکنی نرسد از این سبسر بکر که کراش سیاسی گندون و ونده و دوی اغا دنده تا چی مثلا دراتون فلوتا کنده پاره خو سید مثلا بشته تیم بعد څه کوي چې خپل کس راولي او د انتخابات پروسه کې مرکزي انتخابات خپل کمیسیون رئیس وایي چې مداخله کوي به خپل مداخله کوي ونه تر کومه ځای پورې دي دغه راتلونکو ټول ټاکنو د داسې شفاف توګه ترسره کېدو لپاره څومره کولای شي یعنی واقعا ونډه ولري تر کومه ځای پورې دوی ته ده او هغه ورکړل شوی دا وخت تر کومه ځای پورې دوی ته ورکړل شوی دغه زمینه تر کومه ځای پورې دوی ته مساعده ده یقینا دا په انتخابات کې دا ډېر ضروري دي موږ تجربه لرو خپل دوره کې ریاست جمهوریت کې ولاړ بیا د پارلمان بل دوره درغلی کله کیږي درغلی هغه وخت کیږي چې کله په یو مرکز کې دی کاندید یا د سیاسي ګوند ناظر نه یا ناظر نه نو هغه وخت به چارواکو ته زمينه برابر وي هلته درغلی کیږي موږ خپل په ثبوت د کندهار شمې سپین بولدګ یا نور ولسوالۍ موږ دلته ثبوت درلود چې پر کوم ځای به زموږ ناظر خو نو اوس نو حکومت ټول بندیانولی شي نه ټول وژلی شي نه ټول لاسونه پهشور ماتولی شي یو حیا یو دغه په سترو کې یو شرم کله چې ته مرکز ورته خوش کې نو بیا اڅوک د حکیم ټیم دغه کوم درغلی کړی وي یا بعد اراده لري په خوښ مرنې خبر چې کله مرکز خوشی نو بیا ارڅو کولای شي درغلی وکي سیاسي ګوندونه یا د افغانستان مخکې د خلکو د خلکو باندې تا خلوت سب بس پر وکي د کندار دغه شمر کاندید وکالت د کندار په خلکو مجدا ژاو کې تلویزیون د اخبار د لاري چې کته دی ول چې درغلی نو مجه څوک ا د ارڅوک چې د حکومت خوښه خبره زموږ موږ ټول یاد رقم خبره درې ځای منګر کتا سو انتخابات را وځي تاسو رائے ورکې تاسو په کتار کې ودرېږئ د سندخان ستاسو څوک نه ځغلي خو کتا سي مرکزونه خالي ورته پرېږدي چې سندخان ولاړه پر هغه ولاړه او دا شواهد او اکاسي زموږ سره ستاسو تاسو باندې یو ځغ پر ولس دا کوي چې باید انتخابات را وځي دوم ځغ مو پر سیاسي ګوندونو د یو د مانګي شورا جوړ شوی دی زه فکر کوم چې دا غش بده په یو تفاهم ورسېدل یا د ټول ولایتونو یا مختلف مرکزونو یا مختلف ولسوالۍ دی کنټرول کې د خپل نظرونو د لاري خو غټ غټ ګوندونه چې غټ غټ عذاب دي کولای څلورش ولایت کنس کنټرولولای څلورش ولایت خو شلوات کنټرولولای شي کچیر دي مرکزونه کنټرول کز ما دا باور دي
انتخابات د رضای شفافی شفافیت اخ ډیری او کچیر خلق سیاسي عذاب نه راوېسته یا دې مرکزونو نه کنټرول نو زه فکر کوم د انتخاباتم اگر کم چې دوم د افغانستان خلق د سیاسي نو سستړي دي یو خاص زمر د امنیت ملي د ملي پولیس او د ملي اردو صدا دي البته د ملي اردو مش په درغلي کې التنه دی لدی امنیت ملي هم کامل دی مش په ډاګه وای متاسفانه پولیس ولیدل چ ټایپي ولې سندخانې ځغله ول رینجران استعمال ک یو خاص ترته کو د دې د اورور پیس چې دغه د افغانستان د خلکو چې تاسو په قرباني خو به دیږي تاسو بچان یاست تاسو د خدمت کوي د ورځې 50 کس شهیدان او زخمیان ورکوي دا سینه لکه زموږ د دې ښکار په سیاسي رچ د افغانستان خلکو خپل اعتماد لاس ورکړي چې تاسو یې ورکړي د دې زموږ د خواستې کدل تر څوک راځي د مونږ بیا نه خو چر څوک راځي جمهور کیږي ته پولیس ستاسو مقدس درشي بغاړه کړي د مقدس وظیفه لري د دې شان سبا دې پرېزو او نوم د ملي پولیس دی بالکل هغه ستاسو سوال په دې زړه حلومه فکر کوم ورګر سره همکار چي ولس باید مر کانی کو چې تاسو راوځي سیاسي عذابات مرکزونه کنټرول کی او د پولیس صدا خواهش ولر چې تاسو پریر د څوک راځي قرضه صاحب راځي ورور راځي تر کومه د پر ورکول شي ځکه چې مثلا په تیر شو ټاکم د لاس یو ولس کوم کوم تاسو ګورو مثلا هغه اعتماد چې د خلکو په دغه ملي پروسو باندې شتون درلود د اعتماد څومره زیان من شوی دی د باور فضا څومره لمن تللی ده یقینا دونه د منځ تللی ده چې کوم فکر کوي ور کمر دلته جات وک ام پر خلکو معاملہ غری وکل کمر دلته وطن دوستی بیا ما بین ست کلم پر خلکو معاملہ غری وسو ک کله د اسلام د شریعت ما بین جو نظام ما بین ترال بیام ی وی سه خلک خوش سو البته غټیسه ک چیر د وس دیموکراسي و بیا رغون و د بیان ازادي را لګور بیا مرسونه معاملہ پر خلکو وکل مش باید خلکو ته دا کنات ورکز مش د خلک دا تیر وخت زکندر تللی و ملت زبانان سره ول د پونتون استادان و نور خلکو خلکو ته تکل کنات ورکه اغه دروځه تکلیف جن دی منګ د افغانستان خلک کلاله باور په مشکوله سیم راغوتې تمنو د افغانستان خلک شخ خلک دی باور وکړه کار جمهور شورا زول چې دیش کالم په ډبر وشتل دی بیا هم ک په سل کې 10% صداقت ور سره دغه خلک جمهور ډیر کیم روز وغوښه کیم لار شي امنیت دي نو په کار چې په دې بخش کار وسی او دې ته موږ امیدوارو چې دا لپاره کار وکړو او مثلا دا مداخله چې مشه دې څخه داونه کی چې حکومت د ټاکنو خپل کمیسیون په چارو کې مداخله کوي دا تر کومه د پورتې سره تیر او تفکاتو سره هغه تجربه چې تاسو لري مثلا تیر او ټاکنو کې تاسو لیدلې دي هغه تر کومه د پورې یعنی دا ځل بیا د زمينه د مسایده ده یا مثلا د غشتہ کارتونو په واسطه چې دوی اڅکې پم دا باندې د راتلونکو ټوټه کې تر سره کیږي سره مملکنه نه کوي دوی چې د زیات مصرف لري زمينه د تنه مسایده دا غا ډول موارد ته سره وګوري دا تر کومه د پر بیا هم دوی د زمينه مسایده چې راتلونکو ټوټه کې بیا هم درغلي وکړي یا د مداخله وکړي زه تا ته د اطمینان سره وایم سم شاول خدا غوا ته لاس کاس پر اساس جمهوریت کې شینی عمر د رهبرانو په نامه باندې رئیس جمهور غوړ جو ټول ته ډیر سخت احترام لرم آیا د افغانستان ټول خلک د دې په خلجه د افغانستان خلک په دې کمشترانو کې په دې کمیسون په ټاکلو کې د دې سره ځک نه دي دوم ته چې څوک ټاکې یو څوک آسان زه تا ته د کندهار مثالونه درکوم ته باور وکړه د کندهار زموږ د پارلمان انتخابات چې ول نور مشوره و چې ار شپه به زموږ د کندهار چې درې کم مشرانو کمشترانو ځین مون نه اخم دي زما خبري اوري شواهد هم لرو دروغ هم نه وای خدای تعالی په قران کې وای چې په ځواب جنو نه حالت چې ار شپه به زموږ د کندهار مشرانو ته ورتله که مړه خدای دې شاو سره وي که ژوند دې خدای دې درته وي کچ مرڅو کو څوک غچ کو څوک زیات کو څوک کینسل کو یعنی دا شی دې چې موږ په سترګو لیدل دي دوی باید اصلا دا وجدان ته باید کړه د خپل ماشام سره به دېش په داسر تک راکښ کی چې دا وجدان مو کمیت سره پاکرین او خرڅه کولای شي بیا دا دې ښکار کی موږ ته دونه سره به اعتماد وسو دغه به اعتمادي ته باید راسي د پښتک کښېږو او کوم پات د به اعتماد نه ورسول زه په دې باور يم چې دا سیلاب چې وسره روان دي دا داخلي جګړې زموږ څالته ورسېدې اقتصاد سره کم شو بم چیر روان دي او خلک څونه پر نوش بیا واردان ورې مدامه پیدا کوي نو د دې د حالات زراستول په خاطر باید موږ خپل کوشش وکړو چې انتخابات دغه کوزمر مشران په خپل ګریوان کې وګوري موږ بار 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 ویل دي دغه دوستان د خارجي چندلان وین یو خارجي چنل دي د ځنګلي حیوانان درندې وزمران ښکار کوي چې یو ښکارالته یو حیوان درنده وکي دونه څه وخوري برتالته تکشین بلش د ټور ښکار پیژدې بیا نور خلک یې وخوري یا پیژدې مژ ولې نه سماله مژ د پدرواغ بس نه وکړ اداري فساد مثال تر سوالې دي د خلکو ذکر در کوم ځای کب زکو په ملنو یعنی ولې خلکو در قیامت باید نه ملاون وکړو بس یار شیخ خپل بس لري نور که تاریخ جوړو راسي ټول په خپل دیوان کې وګور د افغانستان د خلکو سبخښنه وغوړ ان شاء الله خیر خیره ډیر مننه کوم څنګه صاحب اکثر صاحب د موضوعات باندې مخکې بحث وشو کدي ترش مثلا و د سیاسي ګوندونو باندې بحث وکړو چې دوی وانډا دوی څه کولای شي د پاره چرته ټاکنه شپه ورو تر سره شي له بحران څخه د نجات د جبهه د غړي پایس باندې چې نه مڅخه پیدا د چتاس بحران ته نجات ورکوي
دغه یو ملي پروسه ده مثلا تاسو ورس ته وای چې ډیرای تیر کې چې ټول ټاکنې تر سره شوی هغه مشروعیت نه لري څه بواد وشي تاسو په نظر باندې تاسو څه کولای شئ د افغانستان کې د یو هیڅ یو استازي په اسپان دي عام خلک څه کولای شي شته حکومت څه کولای شي تقریبا خو تاسو ویل چې هغه بیا مات کوي چې خپل کار وکړي څه باید وشي چې دغه ټول ټاکنې په شفاف ډول تر سره شي ګورې د دیموکراسي اساس او بنیاد سیاسي پلورالیزم تشکیلي په نور نړۍ کې چې انتخابات کیږي سیاسي ګوندونه په انتخابات کې نقش لري خلک سیاسي ګوندونو ته رایه ورکوي په نتیجه کې سیاسي ګوندونه په ټولنه کې اعتبار پیدا کوي قوي ګوندونه رامنځته کیږي موثر ګوندونه رامنځته کیږي دا قدمانده قبیله‌ای قومي مناسبات تبدیلیږي په سیاسي مناسبات باندې بالاخره ټولنه انکشاف کوي په ملت باندې بدلیږي دا کم تیم او کم دلو جمع یو جمع ځان ته پوزیشن وای نږدې په 100% واکم د 200 ده او غوی هم دا اداوی لري چې دلته به انتخاباتي او دموکراسي مشروعیت هم سال ده دیده خبره سبا یې لسته مترغو چې د انتخاباتو په سیستم کې تغییر نوی راغلی دا سیستم په تناسبي سیستم باندې او یا حداقل 50% تناسبی سیستم باندې بدل نسی ټول غیر قانونی وسله ټول نسی سیاسی ګوندونه په انتخابات کې نقش پیدا نکی دغه کمیسیون بدل نسی د پیواز باندې یو سالم مستقل کمیسیون جوړ نسی دا څنګه چې د دولت پورې تړلې یو شاله کې امکان درلود د ډاکټر صاحب د ضرورت نه چې موږ تاسو په دې باندې راتلون کې ټول ټاکون د شفافیت په اړه باندې موږ تاسو بحث کوو یعنی بیا دغه بحثونه د افغانستان په ولس باندې راکوم څه دا دولت په تاسو پورې تعلق نه لري دا د انتخاباتو چې اساس تقلب تشکیلوه د تقلبي انتخاباتو په بنیاد رامنځته سوی ده د ستاسو دولت نه ده که تاسو غواړئ په خپل ځان پورې متعلق دولت ولرئ چې تاسو د ارادې ممثل یي لازمه ده یو سرتاسري ملي حرکت جوړ سي لکه د تونس په شانې لکه د مصر په شانې له قانوني لارو نه د مدني لارو نه مسالمت آمیزو لارو نه دغه فاسد دولت موجودیت ته خاتمه ورکړي د دغه کمیسیون چې په درغلیه کې هم هغه صد ته ورسېده چې هغه انتخابات په یوه ملي افتضاع باندې بدل کړي یو سالم ملي کمیسیون جوړ کړي کدا باور اوس په څو چا باندې کولای شي چې تاسو ودرېږي د تیر درې لسیزو کدا باور مې نه نه د افغانستان خلکو باور یعنی اوس افغانستان خلکو چا باور کوي چې تاسو کنه دلته ملي دموکرات ګوندونه سته هغه ګوندونه چې د افغانستان خلکو ګورم تاسو شاهد یو دلته مثلا کدا بس هغه موضوع نه ونوځو مثلا جهادي تنظیمونه رامنځته شول خلک لا بای کې ورته ویل ورپسې ودرې د اخر کې هغه څه سي دلته ونه شوي طالبانو په نامه باندې مثلا کوم تحریک چې راپورته شو چې اول کې به خلکو به خېدل ملایکو خطاب ورکړه کول چې په ملایکو دغه خبره راپورته شوی دغه فساد نه منځوري ورسته خلکو وڅ ولیدل یعنی دا موارد چې ما څو بیلګې وښودل چې یعنی به خلکو باور نه باندې دا سوي دي چې دلته هم جهاد بدنامه سم اسلام بدنامه کم دموکراسي بدنامه هر څه بدنام کړ هر څه بدنام کړ متاسفانه او دا ډله خو بیخي ده خو جهان که اوس لومړنی مقام کسب کړی دی طلا مډال اخیستی دغه لوی افتقار چې ښاغلي کرزي او د ده ټیم د افغانستان خلکو ته په نصیب کړی ده لاسته یې راوړی ده هغه په فساد کې د طلا مډال ده و یو څه غواړم وایم چې که چیرې غواړو یو سالم ملي دولت په افغانستان کې ولرو لازمه ده یو سرتاسري ملي حرکت جوړ شي شکل نشته دغه ټولې ډلې دا موجود سیاسي ګوندونه نه نیولې تر تیر تنظیمونو پورې تر نور ګوندونه چې موجود و د افغانستان خلکو دا واس میل دوی وپېژندل په اوس کې دوی باید نتیجې ته رسېدلي وي چې دوست دښمن نه فاسد تر سالم نه تشخیص کړي او څه ویلی سم یوازنۍ لار د نجات هم دغه ده دا د تونس حرکت د تونس د خلکو حرکت د مصر حرکت د افغانستان د خلکو دپاره یو لویه غټه تجربه ده لازمه ده د افغانستان خلک ټول خپل هغه اختلافات عمدتا د تنظیمونو د خوانه د دوی په منځ کې لمن وهل سوی ده او بیرونی ریښه لري یا د پاکستاني ریښه لري یا ایراني ریښه لري یا د یو بل ملک نه دلته نور حرکتونه کم دي چې یو هغه حرکت نه رامنځته شي ډاکټر صاحب دا شته یو څه امکانات شتون لري د ټول سالم ملي دموکرات وطن پال
عدالت غوښتون کې ترقی غوښتون کې سولې غوښتون کې قوتونه ده داد سره لاسونه سره یو کې مدني ټولنه ده دا ټول سره یو بل ته لاس ورکي او سره تاثیري ملي حرکت ملي خوځښت رامنځته کې څو دا زمينه سي د دې لپاره چې موږ شفاف عادلانه دیموکراتیک انتخابات تحمیل کو او په هغه صورت کې دوی هم بیا درغلی وکولی به متناسب اقدام داده مناسب اقدام داده چې دوی بیا راوپرځو او په یوازې یو سالم ملي دولت جوړ کړو او ډېره مننه کوم نسه دا بحث سره راټول کو بیا هم غوښنه کوي باندې بحث وکړي راتلونکي انتخابات شفافیت لپاره خوست مثلا همدغه شته کمیسیون دی او همدغه امکانات دوی په لاس کې دی او شته حکومت خو بیا هم دوی وایي چې موږ دا زمینه برابره او خپل حکومت هم وایي چې موږ غواړو شفاف ټول ټاکنې ترسره شي او وخت ولسمشر خپل مطبوعاتي ناسته کې ویلي چې د غیر مشروع ولسمشر نه نیمګړې ټول ټاکنې ښې دي او دا یو دیموکراتیکه پروسه ده دې ته باید موږ تاسې نه ده چې دا بین یو سودي ته باید نور هم وده ورکوي لوی راسته راوړنه هم په تېر لاس کنو کې دې ته یادونه کوي چې دا ټول ټاکنې ورسره راوړنه وه چې افغانستان ته راغله ستاسو په نظر باندې شته ګوندونه څه کولی شي افغانستان خلک څه کولی شي او څومره باید اگر جناب سادات سیم دوست گندون اشخاص افراد سیاسیون طول یا و تکی پر نشاله مصرف دیگه گویا کمیسیون انتخابات دی بدرسی دغه شفافیت په انتخابات کې نو همچنان د دې قانون اساسي له مخې نشي انتخابات قانون جوړ شوی دا ناقص قانون ده زه داسې مشوره ورکوم چې په دې گزینه باندې ځانونه د خلک چټي ځان مصرف کړي راځي په بل گزینه باندې کار وکړو د سولې د راتک په ارتباط کار وکړو که چیرې سولې راسي زه فکر کوم چې ډېر شفاف سمینه د انتخابات د غل لپاره ټاکنو لپاره مساعده کیږي تاسو وګورئ هم دا اوس دغه د سولې پروسه یو محدود اشخاص افراد په لاس کې ده دغه محدود اشخاص افراد بیرته دا پروسه خپل په ګټه ګرځوي تاسې زه تاسو ته د دوبۍ ملاقات یاد نشست هغه درته مثال درکوم یا په پاریس کې نشه کې ناسته چوسو هغه کې کله خلک شرکت درلوده هغه خلک چې مخالفین دولت اسلامي افغانستان دي د خلکو اصیل نمایندگان به چان ته غواړي چې هغوی راسې کینی دوی ته وایي چې وروره موږ مشروعیت لري او که دا د افغانستان حکومت مشروعیت لري در حالی چې دا محدود ساتل سوی زه داسې تقاضا دارم چې سیاسیون اعضا بیا تکرار روم ټول خلک د افغانستان خلک ویښ خلک د دې لپاره چې ځان محدود په دې کمیسیون باندې وکړي دېنه پراخه اوځي انتخابات پروسه پسې باندې یقیقي یو بل اساسي مسله جناب ډاکټر صاحب اشاره وکړه چې دا ډېر ښه وخت اکثر زموږ سیاسیون شعار ورکی چې دا بهار عرب بهار عرب راځي لکه چې بهار عرب کې عمیق نه وځو همدا اوس یهودان عملا په عراق کې شیعگان تسلیح کړی دی سنیان پی وزنی هاذ القیاس په سوریه کې سنیان تسلیح کړی شیعگان پی وزنی کومه ده بهار عرب د لیبیا وضعیت ګورو د امریکا سفیر پکې وایسن هاذ القیاس راځو مثلا د مصر کې پرون څو کسان مړه سو سلو نیم سو کسان پکې زخمیان سو کوم پروسه کوم مثلا دیموکراسي کوم مثلا حرکت دی مدني ټولنې مر حرکت په مجموع کې دا ټول هغه لاسونه دي چې غربیان په هینه فعلا په عربی حرکتونه نشویلې او د ته په افغانستان کې دی هغه تجربه تطبیقول ناممکن او بيخي مشکل دی په دې چې د افغانستان نیم خلک اکثریت صفوف مخالفین کې قرار لري او هغه هم افغانانی دی افغانستان طبیعت تسکل لري افغانستان په جهاد کې سم نیولای افغانستان په آبادی کې افغانستان په آزادۍ کې افغانستان په هر برخه کې اغوی به من که پروفیسوران دی، انجنان، دکتران دی و خیلی آلمان دی نو اغوی هم زان تمدنی طولا نداری اول دی افغانستان خلق کنه چون را چی تاس پی جنگلوی نداری ترکمه در پروس یعنی اغا پخوانی وقتون شده چی خلق پچه هفته داری گی چی واقعا ایدیس دی افغانستان پر مختق فکر دی یا دغا دغا یعنی دغا باور ترکمه در پروس کم شتون داری سمره یعنی پی آلایی دغا تجربه ثابت کرده بیا تستایم پا دیگه و آخر وقتو که هر اشخاص افراد چی جیگیده گندون و پنامه شوراگان و پنامه انجمنون و پنامه خلکی طوله و یا بخش بیا ویلی چی فلانی سړی ته به مونږ کمپاین کوو سي هغه روحیه ختمه سوی ده خلک اوس پوه شوي دي چې هغه چاته چې ما کمپاین کوو هغه چاته چې ما رای ورکړو هغه ماته کار ونه کړو هغه چا لپاره چې ما زحمت وستې زما ګوتې پریږسي زما مثلا هغه مې هغه کې د تنې وجود مې له لاسه لاړه په زحمت سومه لاړم رای مې ورکړې تاوان مې وکړې هغه سړی خدمت ونه کړو د بینان اوس خلک هغه خپل حقیقي رهبر پسې ګرځي او د حقیقي رهبر د پیدا کولو او د هغه تثبیتولو بیا هم د خلکو وظیفه ده او دغه سیاسي ګوندونه چې همدلته دي بیا تکراروم چې بدبختانه سیاسي ګوندونه ټول خپل شعار یغی محدود کړی دی په دې کمیسیون د انتخاباتو دوی چې دغه پروسه د انتخابات د مصالحې پروسه دی باندې عمیق دغه و کې دغه محدود اشخاص افراد په لاس کېږده دې نه وباسي دا وسیع کي زه فکر کوم ټول مشکلات بلیږي تاسې وګورئ جناب وکیل صاحب جریان کې د هغه سیمه کې چې هغه نفر چې قرار کامیاب سي د هغه د ناکامېدو امکانات دغه کېده دوی خپل منځ کې مصالحه قوه او سختګي جنګ کوو
سختگی جنگی چی کهو داد رو خبر نده. خلق با طول آقا دی خلق چرای تراغل و تختیده با دوی بسندقونه دکهو. نو کچی رسول راسی سختگی جنگ پا مبین کنی ایس کلا در غلیم کار دهد. بیا خبالت خبر جمعوام ده تر حق پوری چی دی ملک خلق سول ترانسی یا سول ترانسی هیچ کلا امکان نداری چی فاف تو داکنه سر تو رسیگی هیچ کلا نکیگی چی دغه نیمبند مشروع نظام خپل مشروعیت کامل که خلق تا او هیچ کلا نیچی که چی واقعا ها خدمت چی دی تعود سمای در خدمت سر تو رسیگی هم پی بخش انکشاف که هم بخش پیشرفت که هم بخش طول مسئله که فقط و فقط به سول پا گزینه بانه باید کار. مداخله تا چی شرکه چی شرکه مداخله کوي دي نه خلک کولای شي یعنی خلک چیرته واقعا وغواړي او خلک سره یو لاس شي او دغه ډول څنګه د سولې پروسه تقویه شي امنیتي وضعیت ښه شي یعنی بیا هم کار څوک وغواړي درغه وکړي خو بیا هم دغه د مخنیوي لپاره ډېر لارې چارې شته. تاسو وګورئ د مداخله مسله راځي مطالعه کوو. مداخله دا ټیم به مداخله کوي. مداخله یو کس په پیسو نیسي یو کس په حساب د معنویات نیسي یو کس په بل بدل کوي. هغه خلک چې نور کلو کې پیسې اخیستي دي هغوی عملا پوهېږي چې څومره د افغانستان ملت سره جفا کړی څومره د افغانستان خلکو سره جفا سوی نو بینان دا وری هغه دا جفا نه کوي د هغوی وجدانونه په اطمینان تاسو سوی ویښ شوي دي دغه ټیم چې سل یا دا سه یا پنځه سه یا زر کسه په کې دا ټیم نشي کول هغه پنځه میلیونه کسان چې رایې ته آماده دي چې رایې ورکوي د هغوی به حساب رایه واخلي یا د هغوی مفکوره واخلي او د هغوی نظریه واخلي او بل په اطمینان تاسو سوی د سولې پروسه انشاءالله رحمان نتیجه ورکوي. شاید یو تعداد ګروپونه د جنګ نه راسي مخ په سر لاس په سر سي راسي او سیاسي هغه ته ځوان ته او په انتخاباتو کې ګډون کوي هغه وخت چې موږ به تاسو کولای شو وګورو چې عملا پروسه شفاف ده عملا به د خلکو د انتخاباتو صندوقو په سر بدلیږي نه پرېږدي چې نور خلک مثلا بیا سو استفاده وکړي. او ډېره مننه کوي نرس صاحب. خبرونه خو پای ته رسېدلې ده. فقط په یوه یوه نیمه دقیقه کې هغه خپلې طرحې وړاندې کړې که نه چې یعنې ستاسو نظر هغه موضوعاتو باندې خو ټول په هغه باندې ځینې ستونزې چې شتون درلود د حل لارو باندې ځینې جان مشخص که په طرحو تراشو چې یعنې څه طرحې ستاسو په نظر ستاسو د ګوند سره فکر کوم بس طرحه دا هغه ده چې سیاسیون باید خپل ځایګه برته ونه شي د افغانستان د خلکو په زړه کې هغه د شخصي ګټو تیر شي د وطن په خاطر انتخابات ته ولاړ شي خلک به اداره کړي او خلکو ته اطمینان ورکړي. درسته ده ټول خلک نه دي بدنامه په افغانستان کې څوک چې بدنامه دي هغه د افغانستان خلکو ته معلوم دی د افغانستان خلک کمک شي مته باور په زړه کې خو ملت دلته په کار ده د ګرمېدو خبره چې مخکې وکړم ملت باید د خوب دل تک سره پورت شي د نشه ګولې نور ونه خو میدان چې راووتي خود به خود د رای اثر لري. بل خبره ده خروټي صاحب د سولې خبره کوم د سولې خبره دا ده زابل ورځ یو ډاکټر تللی وم مخکې اصلي په ژوندو پروګرام کې ما وویل ډاکټر ته دوه مریضان راغلي وه زه یې سم مریض وم یوه ته یې د میاشتې دوا ورکړې وه په لس ورځې خوړلې وه بل ته یې لس ورځې دوا ورکړې وه په میاشتې خوړلې وه مرا ډاکټر ما ته دی وویل دا د بېبخته دوه غوایي دي چې یو واتي نه بل نه واتي نه. کله چې طالبانو خروټي صاحب سوله کول زما خپل کور ته یې استازي بس بل دا کې راستولي پر لوړه ساته البته ملا محمد مره خونده نه وه پکښې ما پر دا میز وویل ولسمشر زه خپل راغلی یم متاسفانه په اداره کې به څوک د شخصي ګټو منزل او مزوک په خاطر به سوله نه کول. کله چې طالبان اوس مترس ول دنیا کې موږ غواړو کنه غواړو طالبان یو طاقت دی پلاله طالبان سوله نه کوي د قطر خبرې چې تقریبا پروش کال وسوي طالبان ورته ویلي وو ستاتیم کم دی زه به ژر ژر ورته وایم چې موقت اداره به راځي ټول بندیان مې لکه د تور لیست هم بس یو خپل تاریخ به ټاکي بیا امریکایانو خبرې سره ونه مل پلاله طالبان زموږ سره سوله نه کوي خدای دې وکړي چې وي کې زموږ سره سوله نه کوي و انتخابات او امید لرو چې یو دې ټیم راسي چې د افغانستان خلکو ته قناعت ورکړي طالبان ډېر مننه کوم ډاکټر صاحب تاسو تر هغه باندې بس وکړي یعنی پلان ډول سره کوي په مختصر ډول سره د بهرن د نجات جبهه ځکه همیشه د نیوکه کی وای چې نیوکه کوي او طرح نه وړاندې کوي ډېر کسان د وطن د ترقی د ملي ګوند موقف دادته ټول غیر قانوني وسلې باید له افغانستانه ټولې شي څو د آزاد شفاف عادلانه دموکراتیک انتخاباتو برگزارۍ لپاره شرایط مناسب مساعد شي. دوهم دا کمیسیون باید تغییر وکړي یو سالم کمیسیون یو مستقل سیاسي او دولت په هغه باندې اعمال د نفوذ ونسي کولی. درېیمه خبره باید خارجی مداخله بند شي. موږ عملا په انتخابات کې ولیدل ایران پاکستان یو تعداد کاندیدان نه حمایت کوه جمهوری ریاست انتخابات د نیول او آن دغه وسو ویل کېږي چې په پارلمان کې دوی غلطه اجنټان حضور لري نفوذ لري د افغانستان په سیاسي نظام کې نفوذ حضور لري نفوذ لري دغه مسائل هم باید کنټرول شي. بله په کل کې زه ویلی سمته حاکم ټیم که وغواړي چې د وطن بحران ته لاړ نه شي دوی باید د انتخاباتو په پروسه کې د نفوذ د اعمال نه جلوګیری وکړي او کمیسیون باید بدل شي.
هم ورکوي باندې دوه حزبونو استاد طرح تاسو واوریده د دریمګړي پایز باندې څومره فکر کوي چې څومره د اوسنه شرایط څومره غوغه دي یعنی سر خوري تجربه ساده چې د خلکو په قوت باندې باید اتکاوسي خلکو باندې چې اتکاوسي د خلکو قوت باندې او خلک هم باید ویخسي نو ان شاء الله انتخابات به شفافي او ترټاکنه به خند سرته ورسي یو مسله خارج د بس نه ويم د دون کې مشه وي چې د سیاسي بس کوي یو ټولنیز خبره کوم زمونږ اوس چرته ما دغه زما پتن کې بالا پوشو یو موټر په ډیر شدت تیر سوغه بي تربیه اشخاص افراد موټر په جلو ناس دي ټول زما د کالی په خټو کې کار کوي زیات مننه کوم زمونږ برنامه لسی ته تشریف راوړ تاسو دونکو څخه هم یو نړۍ مننه کوم چې د زمونږ سره ملتیا او کتر بیا په لومړي ربانه خلاص فارم الله محمد شه